बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मानुम इकराम उल्लाह दे द तास्तो द हाउस ऑफ विजडम द प्लेटफॉर्म ना द जनरल साइंस पर द्रेमी लेक्चर की जे मुखातिब यमा प्रीवियस लेक्चर की जे मुंगा रिस्पायरेटरी सिस्टम वइलो नन जमुन कम लेक्चर चे दे अगदे नर्वस सिस्टम नो राजू नर्वस सिस्टम ला दागे डिफिनिशन ला नर्वस सिस्टम सतोई an organ system in human body which carries messages from one part of the body to another and make us feel and react to things and situations. हागा organ system the human body the इंसानी जिसम हागा organ system जागा messages जुड़ी the जिसम द यवी हिस्से ना भले हिस्से ता और यो situation यो हालाती या यो चीज तमुंगा चले reaction को या आगा feel को महसूस हो नो दे कम دا نمونه سیستم چې د دې ته موږ سوایو نروس سیستم هغه ارګن سیستم د انساني جسم چې هغه میسیجز یا پیغامات وړي د جسم د یوې حصې نه بلې حصې ته او یو سچویشن یا یو واقعیا یو حالات یا یو things یو شیز ته چې د موږ ریاکشن کو یا هغه فیل کو نو د نمونه سیستم ته موږ سوایو نروس سیستم ویل شي وس اگزامپل یو هارت سټو دا یو ګرم شیز دی هغه چې د مونږه ټچ کو صحیح ده نو دا لاس چې دا سنسوري ارګن دی په دې کې چې د سنسوري ریسپټر چې دا هغه پریزنټ دی نو هغه چې دا سټیمولای چې دا هغه ریسیو کې سټیمولای څه ته وایي بهرنه external یا internal environmental change په environment کې چې ده په بهر ماحول کې چې ده که externally یا internally change راشي تبدیلی راشي دې ته موږ سټیمولای وایو نو د دې دا sensory receptor چې دی دا سټیمولای چې دا ریسیو کړه او دا د سنسوري نیورون په ذریعہ باندې چې د برین ته ولېږله نو الته برین چې د پاغي باندې پروسیسینګ وکړو او د موټر په نیورون په ذریعہ باندې میسج لاس راولېږو چې دا لاس چې د تاوچت کا نو وس په ډیفینیشن کې مونږ ویلې چې د یو د جسم د یوې حصې نه بلې حصې ته میسج وړل نو د لاس نه چې د میسج لاړو څه ته برین ته او د برین نه واپس میسج د موټر نیورون په ذریعہ باندې لاس ته راغی نو مونږ ځکه وایو چې د جسم د یوې حصې نه بلې حصې ته میسج وړو and make us feel and react to things in situation او یو شیز یا یو حالاتو ته چې د هغې ته مونږ ریاکشن وکړو یا یې مونږ محسوس کړو نو اوس دا یو ګرم شیز دی react to things نو دا یو ګرم شیز دی نو دې ته مونږ څه کو ریاکشن وکړو لاس ورته اوچت کړو react to things یا feels او مونږ محسوس هم کړو چې دا شی ګرم دی نو دې نمونه سیستم ته مونږ څه وایو د انساني جسم هغې ته مونږ نروس سیستم وایو نروس سیستم چې دی دا کمپلیکس سیستم دی د هیومن باډي چې دی دا د بلیونز آف نیورون نه جوړي نیورون اوس مونږ څه ته وایو نیورون چې دی سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ دی د نروس سیستم کم نروس سیستم ټوټل چې کم دی هغه د څه نه جوړ دی هغه د نیورون نه جوړ دی نو اوس فردر نروس سیستم چې دی هغه ټو ټایپس ته مونږ چې دی ډیوایډ کړل دی یو دی سنټرل نروس سیستم چې هغې ته مونږ سی ان اس وایو او بل دی پیریفرل نروس سیستم هغه چې دی هغې ته مونږ پی ان اس وایو نو پیریفرل نروس سیستم چې دی هغه به مونږ انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې چې دی هغه ډسکس کوو نن به چې مونږ ډسکس کوو هغه دی سنټرل نروس سیستم دا چې د سنټرل نروس سیستم چې د نروس سیستم کم سنټرل فنکشن چې دی هغه ټوټل څه دغه کوي هغه نروس سیستم چې دی هغه کنټرول کوي نو په سنټرل نروس سیستم چې دی هغه مونږ بیا پای کې راځي څه راځي اولنی راځي برین راځي او بل دی سپاینل کارډ نو نن چې دی هغه مونږ چې د برین چې دی هغه ډسکس کوو او سپاینل کارډ چې دی انشاءالله نیکسټ لیکچر کې دی هغه ډسکشن به په هغې باندې کوو نو برین له راځو نو برین چې دی دې ته مونږ په سمپلې پښتو ژبه کې ورته مونږ څه ویلی شي دماغ ورته وایو نو دماغ چې دی دا د هډوکو نه یو سټرکچر جوړي یو سټرکچر جوړي چې دا په هغې کې پراته وي او هغې ته مونږ څه وایو کرینیم وایو او دا کرینیم چې دی دا د دې برین چې دی دماغ چې دی پروټیکشن کوي اوس ایډلټ کم بالغ کس چې دی یو ایډلټ انسان کې چې دی دا دې ویټ چې دی تقریبا 3 پاونډ چې دی پاونډ چې دی دا د ویټ چې دی یونټ دی اوس دا برین چې دی مونږ الریډي ویلي دي چې نروس سیستم چې دی دا د نیورون نه جوړي نو برین چې دی دا میډ اپ بلیونز اف نیورون لکه د ډېر شي نیورون نه چې د بلیونز اف نیورون نه چې دی دا هیومن برین چې دی جوړ دی د دې دماغونه غیر چاپیره 3 لیرز دي د کنیکټیو ټیشو 3 لیرز دي چې هغې ته مونږ څه وایو میننجز وایو صحیح ده لیرز هغې ته مونږ څه وایو میننجز وایو او هغې کې دننه د هغې دا یو لیر شو پرس که دا بل لیر شو نو د دوی په منځ کې یو فلویډ پریزنټ دی چې هغې ته مونږ څه وایو CSF سیریبرو سپاینل فلویډ
چې هغه څه چل کوي هغه پروټیکشن کوي د دې برین. اوس فلویډ موږ څه ته وایو؟ فلویډ هر هغه شي ته ویلی شي چې هغه فلو کوي یا د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي نو هغې ته موږ څه وایو؟ فلویډ وایو. نو د دې نه غیر چاپیره 3 لیئرز پریزنټ دي چې هغې ته موږ میننجز وایو. د هغې په منځ کې فلویډ پریزنټ دي او هغې ته موږ CSF وایو او هغه څه چل کوي هغه پروټیکشن کوي د دې برین. اوس برین چې دی موږ فردر 3 پارټس ته چې دی هغه ډیوایډ کړل دی. یو ورته موږ څه وایو؟ فور برین وایو او بل چې دی میډ برین دی او هاینډ برین دی. نو اوس راځو اولنی چې دی پور برین لا. پور برین د نوم نه واضحه ده چې دا به چې دی پور وایي مخې سایډ ته، دا به د مخې سایډ دی دا برین دی. نو لارجسٹ پارټ اف برین، پور برین څه دی؟ دا د لارجسٹ د ټول نه غټ پارټ دی د برین. پور برین فردر بیا مونږ ډیوایډ کړل د 3 پارټس ته. اول یو ته مونږ سیریبرم وایو، بل ته تیلمس وایو، بل ته هایپوتیلمس وایو. مطلب دا سیریبرم دی، دا په منځ کې د تیلمس دی او دا چې هایپوتیلمس دی. دا ټول د پارټس دي، دا پور برین پارټس دي. نو سیریبرم چې ټاپ موست اینڈ لارجسٹ پارټ اف د برین دی. دا وینه ټاپ موست د ټول نه اوچت دی. ټاپ موست څه مطلب چې ټول نه اوچت دی؟ نو د دې نه شروع شو دی دا ټاپ موست اینڈ لارجسٹ دا ټوټل برین دی. نو وګورئ په دې کې د ټول نه غټ چې دی د څه دی؟ هغه سیریبرم دی. نو هم د ټول نه اوچت دی، هم د ټول نه غټ چې دی پارټ دی د برین. ها اوس رایټ سیریبرل هیمسفیر. اوس د دې دوه چې دی هیمسفیر، هیمسفیر موږ څه ته وایو؟ فرض که دا سپیر دی د دې هاف ته موږ څه وایو؟ د یو ته موږ څه وایو؟ هیمسفیر وایو. نو دا سیریبرم نه دی، دا د دې شکل کې. نو دا یو هیمسفیر دی، دا بل هیمسفیر دی. دې ته موږ څه وایو؟ رایټ سیریبرل هیمسفیر وایو. دا بل ته څه وایو؟ لیفټ سیریبرل هیمسفیر وایو. دا رایټ سیریبرل هیمسفیر نه دی، دا د لیفټ سایډ کوم مومنټ چې دی هغه کنټرول کوي او دا لیفټ سایډ والا کوم سیریبرل هیمسفیر چې دی دا د رایټ سایډ باډي مومنټ چې دی هغه کنټرول کوي. نو رایټ سیریبرل هیمسفیر کنټرول مومنټ اف لیفټ سایډ، لیفټ سیریبرل هیمسفیر کنټرول مومنټ اف رایټ سایډ. ها اوس چې د دې فردر فنکشن چې دی دا څه کنټرول کوي؟ سایټ، لیدل، کوم څه چې موږ لیدل کوو هغه دا کنټرول کوي. سپیچ ویل، اوس دا زه لیږم تاسو ته، دا څه کنټرول کوي؟ دا سیریبرم کنټرول کوي. سمیل، یو شی موږ ویو هغه څه کنټرول کوي؟ هغه سیریبرم کنټرول کوي. ټیسټ، سکل اینڈ هیرینګ، اوریدل، دا ټول څه کنټرول کوي؟ سیریبرم کنټرول. دا سیریبرم مینلی چې دی دا والنټري ایکشن چې دی هغه کنټرول کوي. کوم چې د انسان جسم چې دی هغه په کنټرول کې، لکه زه اوس د ګرځم نو دا زما په کنټرول کې دی. دا والنټري ایکشن کوم چې دی دا ټوټل څه کنټرول کوي؟ دا سیریبرم چې دی دا کنټرول کوي. اوس فردر دا چې دی هم څه کنټرول کوي؟ کوم لرنینګ، څه چې موږ زده کوو، زده کولو ته وایي. تھینکینګ، سوچ کول یا انټیلیجنس، ذهانت ته وایي. میموري، یاداشت ته وایي. اینډ والنټري مومنټ، ما تاسو ته الریډي ویل چې د انسان چې دی هغه په هغه مومنټ چې د انسان په ویل په ویش کې لکه انسان په کنټرول کې هغه دا ټول څه کنټرول کوي؟ دا سیریبرم چې دی دا کنټرول کوي. اوس د دې دویم کوم پارټ چې دی هغه دی تیلمس. نو دا تیلمس چې دی دا هغه پارټ دی، یو سټرکچر دی چې دا په سیریبرم کې دننه پریزنټ دی. صحیح ده؟ په سیریبرم کې دا سیریبرم دی، نو دا پوره دا په دې کې دننه پریزنټ دی، دا سره تیلمس. ها پروسیسینګ سنټر بیټوین باډي اینڈ سیریبرم. دا یو پروسیسینګ سنټر دی، لکه د جسم د سنسري ارګن چې کوم دی دا غینه انفارمیشن راخلی او څه ته لیږي؟ سیریبرم ته وړي. پروسیسینګ سنټر بیټوین د باډي او سیریبرم، د جسم او د سیریبرم په منځ کې دا پروسیسینګ سنټر دی. بای ریسیوینګ سنسري انفارمیشن، د دې لاس نو اوس موږ دا موږ ټچ کوو د سنسري کوم انفارمیشن چې دا غیر واغستو څه ته وړو؟ سیریبرم ته وړو. لکه ټچ یا ساوند یا موږ اوس اوریدل کوو نو هغه سنسري انفارمیشن دی هغه څه ته د جسم نه سیریبرم ته ویسي. دا ټول کارونه څه کوي؟ دا تیلمس کوي. اوس د دې تیلمس نه بیلو یو سټرکچر پریزنټ چې هغه ته موږ څه وایو؟ هایپوتیلمس وایو. دا تیلمس ته د دې نه بیلو، هایپو مین بیلو، د تیلمس نه یو سټرکچر پریزنټ هغه ته موږ څه وایو؟ هایپوتیلمس وایو. دا څه کوي؟ ریګولیټ باډي ټمپریچر، هنګر اینڈ تھرست. د دې فنکشن څه دي؟ کارونه څه دي؟ دا ریګولیشن کوي د باډي کم ټمپریچر چې دی، لکه ټمپریچر چې درجه حرارت سیوا شي یا کم شي. هنګر موږ وږي کیږو، اینډ تھرست تږي کېدل، دا ټول څه کنټرول کوي؟ دا هایپوتیلمس کنټرول کوي. اوس د برین اولنی پارټ مونږ وی پور برین. اوس دویم پارټ دی د برین هغه سره میډ برین. نو دا میډ برین چې دا سنټرل پارټ دی د برین، دا نه دا سره دا
میډ برین دی دا میډ برین دی سنټرل دی په مینس کې دی سنټرل څه ته په مینس کې دی ټرانسفر انفارمیشن ان امپلسز بټوین فور برین اینڈ هایند برین دا اوس څه کوي انفارمیشن چې دی هغه څه چل کې ټرانسفر کوي یا امپلسز چې دی هغه ټرانسفر کوي د فور برین او د هایند برین په مینس کې دا هایند برین دی او دا پور برین دی نو دا څه چل کوي دا انفارمیشن د دې هایند برین نه پور برین ته دیږي د پور برین نه هایند برین ته دیږي ریګولیټ ویژن د دې نور کارونه چې دا ریګولیشن کې کم څه موږ لیدل کو هیرینګ اوریدل کو سلیپ ویک او د کېدل راویښېدل ان ټمپریچر او دا هم ټمپریچر درجه حرارت ریګولیشن کوي also control some reflexes like changing size of pupil to control amount applied دا هم کنټرول کوي سر reflexes reflexes هغه یو کار دی چې هغه ته موږ چې immediate reaction وکړو لکه رڼا ده صحیح ده یو ډیر رڼا ځای دی هغې ته موږ لاړو نو زموږ د آی چې کوم دی د فیوفل دا څه شي دا وړوکی شي دا څه د وجې وړوکی شي چې دا لایټ چې دی دا کم چې دی آی ته چې لاړ شي سترګې ته لاړ شي بس د هغې نه ځینه بیا موږ لاړ شو تیاریزې ته نو هلته چې دی د فیوفل چې دی لاړ شي چې دا لایټ چې دی مور چې دی هغه سترګې ته لاړ شي نو دا یو ریفلیکس دی نو دا څه کنټرول کوي دا میډ برین چې دی دا کنټرول کوي نو نننې مونږ وایو څه اول څه وایي نروس سیسټم وایي بیا د هغې نه وروستو سنټرل نروس سیسټم وایي چې هغه څه ته وایي د برین وایي د برین بیا درې پارټس دي مونږ وایي چې فور برین دی میډ برین دی هینډ برین دی مونږ اولنی فور برین وایي په هغې کې سریبرم وایي تلمس وایي هایپوتلمس او میډ برین چې د هغې یو ډسکشن وکړو دا دغه سټرکچر دی د برین دا سره سریبرم دی دا تلمس مونږ وایو دا هایپوتلمس دی په نیکسټ لیکچر کې دی انشاءالله مونږ به څه وایو هایند برین به وایو او سپاینل کارډ به چا څه کوېسچن وي نو هغه کمنټ باکس کې هم کولی شي وټساپ ګروپ کې هم کولی شي